سلامونه ملګرو، خدای دې وکړي چې ټول به روغ او جوړ یاست. زه بریالی احساس یم. ګرانو ملګرو، دا ویډیو د اتصالات د ام حواله اکاونټ اړوند ده. پر دا ویډیو کې تاسو ته اړوند پوره معلومات در کوم چې اتصالات ام حواله اکاونټ څه ته وایي، څرنګه ورڅخه استفاده کولی سو. که چیرې تاسو مخکې هم د همدې نوم اورېدلی وي، شاید ستاسو معلومات نیمګړي وي. د دې ویډیو د لیدلو وروسته تاسو سره یوه پوښتنه هم نه پاتې کېږي چې ځواب یې ترلاسه نه کړئ. انشاءالله ویډیو تر پایه وګورئ، اړوند معلومات ترلاسه کولی سئ. مخکې له دې چې د موبایل سکرین ته لاړ شو، ټولو ملګرو دا هیله کوو چې ویډیو ته لایک ورکړئ او که په چینل کې نوي یاستئ چینل درسره سبسکرایب کړئ، تر څو زموږ نوې هر راتلونکې ویډیو تر تاسې حتمي در ورسیږي. ګرانو ملګرو، راځو د موبایل سکرین ته. ګرانو ملګرو، راځو لومړنۍ پوښتنې ته چې اتصالات ام حواله اکاونټ څه ته وایي. دا اکاونټ هم د امټین مومو په رقم ده، لکه څرنګه چې موږ تاسو د امټین مومو اکاونټ کارو د پیسو د لیږد رالېږد دپاره ترڅنګ کې کولی سو انټرنیټ فعال کړو. یوازینی توپیر یې دا ده چې اتصالات ام حواله اکاونټ د اتصالات لخوا جوړ شوی ده او امټین مومو بیا د امټین ټیم لخوا منځته راغلی ده. دوهم، که چیرې د خارج څخه یو شخص تاسو ته د منیګرام د لارې پیسې راولېږي، تاسو کولی سئ یا د پیسې د اتصالات ام حواله اکاونټ د لارې ترلاسه کړئ. دوهم، ګرانو ملګرو، که چیرې تاسو په اتصالات ام حواله اکاونټ د لارې یو انټرنیټي بسته فعاله کړئ، 10 جی بي فعال کې دغه 10 جی بي په 20 بدلېږي، یعنې 2 چنده کېږي. دا چې څرنګه کولی سو دا فعال کړو، څرنګه کولی سو استفاده ورڅخه وکړو، راځو همدې طریقې ته. ګرانو ملګرو، راځو لومړی دا د انټرنیټ وړاندیزونه ګورو چې موږ او تاسو دپاره کوم ښه وړاندیز لري. لومړی، که چیرې تاسو غواړئ 15 جی بي انټرنیټ ترلاسه کړئ، نو د دې قیمت ده 270 افغانۍ. که چیرې تاسو 270 افغانۍ د اتصالات ام حواله اکاونټ ته واستوئ، تاسو ته 15 جی بي انټرنیټ درکول کیږي، خو په یاد ولرئ چې د دولت مالیه پر دغه بڼه کې نه کټ کیږي. دوهم، بل وړاندیز پر دې ډول 26 جی بي انټرنیټ په 820 افغانۍ باندې. دا هم ښه ده ګرانو ملګرو، ځکه د دولت هغه کوم ټکس یا مالیه چې ده هغه نه ګرځول کیږي. پر همدغه پیسو باندې که چیرې تاسو د اتصالات له لورې فعالوئ، تاسو ته یوازې 14 جی بي انټرنیټ درکول کیږي، خو اتصالات ام حواله د لارې که چیرې تاسو فعال کړئ، دا 26 جی بي راځي. دوهم، تر ټولو غوره وړاندیز هغو اشخاصو لپاره چې زیات انټرنیټ کاروي، 40 جی بي انټرنیټ په 1110 افغانۍ د یوې میاشتې لپاره. ګرانو ملګرو، دا اړوند وړاندیزونه دي چې تاسو کولی سئ خپل ځان دپاره فعال کړئ. دوهم، که چیرې تاسو ورځنی 400 MB انټرنیټ تاسو ته درکول کیږي په 14 افغانۍ. دا هم ښه ده. که چیرې تاسو همدا انټرنیټ د اتصالات له لارې فعالوئ، نو بیا تاسو ته 200 MB درکول کیږي، مګر که د همدې اکاونټ د لارې فعال کړئ، یو خو دا ده چې مالیه نه کټ کیږي، دوهم زیات انټرنیټ درکول کیږي. 1 جی بي انټرنیټ بیا په 55 افغانۍ قیمت لري، کولی سئ د یوې ورځې دپاره استفاده کړئ. ګرانو ملګرو، دا اړوند قیمتونه دي، تاسو کولی سئ په دې تصویر کې خپل ځان دپاره انتخاب کړئ. اوس تر ټولو غوره اپشن دا ده چې څرنګه کولی سو اتصالات ام حواله اکاونټ خپل ځان دپاره جوړ کړو، یا څرنګه کولی سو همدا بستې خپل ځان دپاره فعال کړو. راځو همدې طریقې ته. ګرانو ملګرو، د اکاونټ جوړولو دپاره لومړی تاسو باید خپل سیم کارت په الکترونیکي تذکره راجستر کړئ. کله چې تاسو یاد سیم کارت په الکترونیکي تذکره راجستر کړ، له هغې وروسته 211 ډایل کړئ او بیا په دغه ډول یو صفحه ستاسو مخ ته راځي. پر لاندې خانه کې به تاسو له 1 څخه 4 پورې عدد یعنې پین کوډ ولیکئ، 1 څخه 4 پورې. له هغې نه وروسته تاسو اړتیا لرئ چې یو نوی کوډ ځان دپاره جوړ کړئ. 4 عدده کوډ به بیا خپل ځان دپاره نوی انتخاب کړئ. له 1 څخه 4 عدده کوډ هغه دا پین کوډ ورته ویل کیږي د سیم کارت پر شا باندې شتون لري. دا پخوانی کوډ ده، دا به ولیکئ. له هغې وروسته تاسو څخه د نوي پین کوډ غوښتنه کیږي، هغه به تاسو د خپل ځان څخه جوړ کړئ. له 1 څخه بیا مختلف اعداد ورکړئ په دوهم ځل کې. پر دغه ډول به ستاسو اکاونټ جوړ سي. د ویډیو پر پیل کې له ما څخه هیر شو چې تاسو د اتصالات ام حواله اکاونټ د لارې کولی سئ بانک ته پیسې ولګئ، ترڅنګ یې ټولو داخلي شمیرو ته ایزیلوټ وکړئ د همدې اتصالات د ام حواله اکاونټ په مرسته. نو ګرانو ملګرو، دا د اکاونټ جوړولو برخه ده چې ستاسو به خپل سیم کارت جوړ کړئ. له هغې نه وروسته 211 ډایل کړئ، پین کوډ ولیکئ خپل لومړنی 1 څخه 8 پورې، او له هغې نه وروسته کولی سئ نوی پین کوډ خپل ځان دپاره انتخاب کړئ. که چیرې بیا هم له تاسو څخه کومه پوښتنه وي، کولی سئ دلته اړوند شمارې شتون لري د همدوی د دفتر، تماس ورسره ونیسئ، تاسو ته معلومات درکوي. اوس ګرانو ملګرو، راځو چې څرنګه کولی سو اتصالات ام حواله اکاونټ ته پیسې جمع کړو.
هغې دپاره تاسو کولی سئ پیسې د اتصالات دفتر څخه ولېږئ. دوهم که چیرې د اتصالات دفتر له تاسو څخه لرې وي نو کولی سئ په اړوند ساحه کې چې تاسو شتون لرئ د اتصالات ام حواله خدماتو پوښتنه وکړئ. په هر ځای کې شتون لري خپل ځان ته پیسې لیږلی شئ. لکه څرنګه چې د مومو د لارې موږ پیسې لیږو پر همدغه طریقې سره د اتصالات اکونټ ته هم پیسې جمع کولی سئ. ګرانو ملګرو زموږ دا ویډیو همدلته پای ته رسیږي. که چیرې کومه پوښتنه در سره وي په کامنټ برخه کې راته ولیکئ، ځواب انشاءالله ترلاسه کولی سئ. ملاویږو به پر بله راتلونکي ویډیو کې. تر بیا ښه وخت ښې چارې الله مو مل شه.